بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو دا زموږ سره یو ګوټکې والا چارجر دی، تاسو ته ښکاري دا د دې باډي وي دا په مختلف قسمونو کې راځي. دلته څه شی دی ایچ کې پاور چې دی دا زموږ سره چارجر دی، دا په 20 امپیر چارجر دی. دلته پې لیکلي 30 امپیر، خو دا په اصل کې 20 امپیر چارجر او دا لواري چارجر دی، دا په پاکستان کې جوړیږي. تاسو ته دا شکل هم لږ وښیم، دا زموږ سره د دې سره شکل دی. دې خوا ګورئ، تاسو اول لږ په تفصیل باندې پوه کړم. دا هم د نورو چارجرو په شان څنګه چې نور چارجر کار کوي، هغه هم دغه شان داسې کوي کار کوي. څنګه چې شور 10 امپیر چارجر یا 20 امپیر نوري چارجر یا قشنتي دا هم. دلته تاسو ته ښکاري دا پیوز دی، په دې د پاسه یو پیوز لګېدلی او هغه ته څه دی خراب شوی دی. دا تاسو ته ښکاري لږ توروالی به هم د په دې پیوز تاسو ته محسوسېږي. دلته دا دوه تارونه دي، دا دوه تارونه په دې کې دې ته بجلي راشي. بیا دلته څه پیوز لګېدلی او دلته دا څه دی دا کپسټر لګېدلی. بیا د دې نه دا بجلي تېره شي او دې کویل ته راشي. د دې کویل نه چې راواوړي که نه، دلته ورته برج لګېدلی، برج ریکټیفایر. نو بیا د دې برج نه څه وکړي، دا برج یې ډي سی ته واړوي. د ډي سی کې پر اے سی بجلي راشي، دی ډي سی ته واړوي. بیا دلته کپسټر لګېدلی دی فلټر کې، چې کله دا فلټر کې دی خوا ګورئ دا بجلي دې کې دې سې راغله، پوه شوې، دې کې دې سې راغله، دې ځای کې پورې دا تار او دا تار په دې کې بجلي راغله. بیا دا یو تار چې کومه دی دې ځای کې دا کټ یې دی خوا ګورئ تاسو ښه، دې ځای کې پکې لار ده. دا لار پکې د څه دپاره ده، دا پکې د بټن دپاره ده. دلته پکې دا بټن لګولی یې. نو دا یو تار چې کومه دی دا بټن ته لاړ شو، په دې بل تار کې بجلي سي دې بټن ته راشي، نو دې خوا راتاو شي. نو دا یو تار کې بجلي دې ځای کې پورې راغله، دې بل کې د دې ځای کې پورې راغله. دلته ورته څه شو، دلته ورته پیوز ولګېدی، دا پیوز ورته لګېدلی. دا پیوز چې ورته ولګېدو، د دې نه بجلي دې ځای کې پورې راغله. نو دې نه دې ځای کې پورې راغله، دې ته د بټنې په ذریعه باندې دې خوا راغله او دې ته د پیوز په ذریعه دې خوا راغله. اوس ورته دا پیوز د څه دپاره لګولی، پیوز یې د دې دپاره لګولی کو په دې کې زموږ سره شارټیج راځي یا څه نور څه مسله په دې سرکټ کې راځي، نو زموږ سره به دا پیوز وایي، نو نور سرکټ په ډېر څه کېږي نه خرابېږي. ښه، نو د دې ځای کې پورې بجلي په دې یو تار کې د دې پیوز نه راتېره شوه، دې ځای کې پورې راغله. په دې بل تار کې د دې بټنې نه راتېره شوه، نو دې ځای کې پورې راغله، کوم چې ورته سویچ مونږ وایي. ښه، دلته دا کویل لګېدلی، دې کویل ته راغله. نو د کویل یو پوینټ دا دی، بل دا دی، یو دا دی، څلور پوینټ دی. نو د دې کویل نه راتېره شي، دې ځای کې پورې راشي. بیا د دې نه راتېره شي دې ځای کې پورې. دلته ورته دا برج ریکټیفایر لګېدلی، 1 2 3 څلور خپې دي د هغې، پوه شوې. نو دا چې کوم دی په برج ریکټیفایر کې څنګه تاسو ته معلومه ده، 2 خپې د دغه د اے سی سایډ دی. نو دا زموږ سره اے سی سایډ دی، دا 1 2. نو دا زموږ سره څه دي، دا د اے سی سایډ دی، دا ډي سی دی. نو دا ډي سی سایډ دی، دا تاسو ته ښکاري. دا زموږ سره بجلي څه شوه، دې ځای کې پورې راغله. دې خوا دا تاسو ته ښکاري، دا پازیټیو دی او دا سره نیګیټیو دی، دا تاسو ته ښکاري. دا یو چې کوم دی غلط شوم، ګورئ دا سره دا نیګیټیو دی، دا نیګیټیو دی او دا پازیټیو دی، تاسو ته ښکاري. دلته پرې کپسټر باندې ورکړی، دا ماینس دی، دا یو پوینټ، دا ماینس او دا پلس. دا پلس پوینټ چې دی دا دې خوا راغلی، دې ځای کې پورې راغلی دې کویل ته. خیال دی دې کویل سره دې خوا سره دلته ورته دا کویل د دې دا یو خپې ته څه شو، دا میلاو شو او د دې ځای نه دا او دا ماینس چې کوم دی دا دې خوا راغلی، دې خوا راغلی، دلته تاسو ته ښکاري دا هم د دې کویل دې خپې ته میلاو شو، پوه شوې که نه. نو دا دقه شان په دې طریقه باندې ښه. دلته ورته دا اپټیانې لګېدلي دي، پوه شوې. دا په دې ځای باندې 20 لګېدلي یا 90 لګېدلي، 26 لګېدلي، مختلف چې کوم قسمونه یې هغه لګېدلي. نو دا دقه شان دی. نو نور چې کوم دی هغه شان شی دی، د دې ځای کې پورې به مونږ څه کوو، بجلي چیک کوو. نو راځم سوچ ورکوم، ګورئ زموږ سره داسې په دې کې دا ګړۍ هم لګېدلې ده، خو که مونږ دا ګړۍ لکه مطلب دا مونږ بیټرۍ ته ولګو، نو اکثر صحیح انسي راځي. نو مونږ وایو چې په دې کې انسي راځي او چارج نه لي. نو هغه څه وجې، ګورئ په دې کې به انسي راځي خو چارج به نه لي. د هغې وجه دا ده چې زموږ سره دې ځای کې پورې بجلي نه راځي. بجلي ځکه نه راځي چې دا سوځېدلی اکثر. نو زه راځم او سوچ ورکوم، ګورئ ورته تاسو ښه سوچ مې ورکو. او دا اولټ میټر چې کوم دی دا په ډي سي رینج باندې سلیکټ دی. نو دلته راځم په دې کپسټر باندې اولټ چیک کوم، دا تاسو ته ښکاري دې ځای کې پر اولټ څه کېږي، نه راځي. نو اوس په اے سی ته واړوم، اے سی بجلي به اول چیک کړو چې زموږ سره دې ځای کې پر بجلي راځي، تار خو چېرته خراب نه دی. دلته تاسو ته ښکاري 215 اولټ دی. نو بیا چې دی دغه ځای کې پورې تاسو بجلي وڅارله، بیا به دې خوا ځای کې پورې وڅارئ، بیا به یې د دغې نه راواړوئ. نو دلته تاسو ته ښکاري چې دې خوا اوس بجلي نه راځي. که اوس زه دا وڅارم دې خوا،
دلته هم نه راځي. پوه شوې؟ نو زه اوس دا بټن راوړم چې آیا زموږ سره اوس ته ښکاري بټن د مخکې پوینټ چې کوم دی په هغې باندې ما کېښودو. ګوره دې په اسانو الفاظو کې پوه کوم. دې خوا مې کېښودو د بټنې نه مخکې بجلي راځي. د بټنې نه مې دې خوا دا یو پوینټ راواړو، اوس بجلي څه شوه؟ بند نه راځي، ولټیج نه راځي، دې ځای کې پورې هم نه راځي. اوس په څه کومه؟ زه بټن راوړم. ګورئ ورته تاسو ښه چې بټن مې راواړوله، اوس تاسو ته ښکاري ولټیج دې خوا رالی دې ځای کې پورې. وختي چې ما چیک کوو په دې ځای کې باندې ولټیج څه کېدو؟ نه راتلو. اوس تاسو ته ښکاري ولټیج څه دی؟ راځي. پوه شوې؟ خو دې ځای کې پورې اوس راځي، دلته تاسو ته ښکاري، او دې ځای کې پورې نه راځي. دا څه وجه ده؟ دې ځای کې پیوز لګېدلی، هغې وهلی دی. نو اوس دې خوا چې کوم دی بجلي نه راځي، نو موږ به دا پیوز ولګو او بیا به تاسو ته ووایو. نو ملګرو دا تاسو ته ښکاري دا زموږ سره یو تار دی او د دې نه ولې جمپر جوړو. راځم او په دې ځای باندې څه کومه د پاسې په ټانکه کوم. تاسو بل طرف ته هم ټانکه لګولی شئ او بل طرف ته د پیوز د پاسه هم ټانکه کولی شئ. که ستاسو سره پیوز وي نو هغه پې هم تاسو څه کولی شئ؟ پیوز ورته بدلولی شئ. خو موږ څه کوو؟ موږ ورته دا څه کوو؟ دا جمپر ورته لګوو. صحیح ده؟ خو دا چې تاسو څومره نری تار استعمال کوئ نو حق نه ښایي. بعضې نیمکاریګر داسې چل کوي چې هغه دې ته ډېر زیات غټ تار لګوي، نو هغه نه وي صحیح، بل دې ته به وړوکی شان جمپر ورکړي چې دا زموږ سره دا پیوز چې دی که چېرته نور څه مسله پکې راځي چې دا خرابتیا ترې ووځي. ښه نو پیوز مو ولګوو. اوس راځم او سوچ ورکوم او تاسو ته یې ښیم. صحیح ده؟ تاسو ته ښکاري چې څنګه زه سوچ ورکوم. ګورئ ورته ښه تاسو دا بلب دی څنګه سوچ ورکوم، دا تاسو ته ښکاري دا پول ولګېدو. خیال دی؟ دا زموږ سره څه وایي؟ دا زموږ سره وایي چې ستا سره په سرکټ کې مخکې شارټیج دی، نو هغه شارټیج د سرکټ نه وباسه، نو بیا به زه څه شم کولی شم. کله چې دا شارټیج په سرکټ کې که نه، نو دا بیا زموږ سره دا بیا دقه شانتې ښایي. اوس مثال په طور زموږ سره دا سیریز بورډ نه و او موږ دا ډایرکټ لګولی و، نو دی به څه کول؟ دی به زموږ سره بیا یو غرب کوو او دا نور سره به هم د ځان سره څه کول؟ سوځول. نو په ډایوډ رینج باندې مې دا سلیکټ کړو، دا میټر تاسو ته ښکاري. اوس راځم دې خوا ګورئ، دلته دا زموږ سره څه دی؟ ایپیټي ده. نو دلته تاسو ته ښکتی شي دا څه کوي؟ 0 ویلیو ورکوي. دا یې ایپیټي هم شارټ ښایي او دا ایپیټي هم شارټ ښایي. نو راځو او د دې طریقه کار دا دی، د پرې کومه طریقه کار باندې چې زه کار کوم په دغه طریقه کار باندې به تاسو هم کار کوئ. نو دا ایپیټیانې ته څه کوم؟ دا ترې راجري کوم، دا او دا. پوه شوئ؟ نو تاسو کتی شئ. نو ملګرو دا ایپیټیانې چې مونږ را لرې کړې، اوس راځم او دا ایپیټیانې چې کومه چې دا زموږ سره خرابې دي کوټیک، دا په ډایوډ رینج باندې سلیکټ کوئ، خیال دی د میټر، او په دې طریقه باندې به تاسو دا چیک کوئ. نو دا یو ایپیټي چې دا زموږ سره ټیک ده، په دې سرکټ کې چې دی نور شارټیج و، نو ځکه دا څه کول؟ شارټ ښودلی. تاسو ته ښکاري زموږ سره ټیک ده. او دا بله یوه چیک کوو چې دا زموږ سره څه ده، چې کله همیشه دوه لګېدلې په دې کې زموږ سره یوه خرابه یوه ټیک کي. دا تاسو ته ښکاري چې دا یو شارټ شوی دی. کله چې یوه ایپیټي شارټ شي که نه، نو دا بیا د ځان سره دا بله هم شارټ ښایي. دا تاسو ته ښکاري دا یوه سټیک دی. دغه یوه ایپیټي به موږ ښه کړو لرې بېږو، اخوا بېږو. اوس راځم او بیا سوچ ورکوم چې اوس څه حساب کتاب کوي. نو اوس تاسو ته ښکاري چې سیریز یې ونه لګو او بجلي زموږ سره مخکې لاړه. په ډي سي رینج باندې مې میټر سلیکټ کړو، تاسو ته ښکاري. ښه اول به راشم په دې کپسټر باندې به اولټ وسارم. نو دلته تاسو ته ښکاري چې د دې ځای پورې اولټ زموږ سره څه دی؟ برابر رالي 303 اولټ دی. بیا زموږ سره تاسو ته چې ما ویلي چې په دې کپسټر باندې به اولټ سارئ. بیا دلته دا وړوکی کپسټر لګېدلی، په دې کپسټر باندې به څه کوئ تاسو؟ اولټ بیا چیک کوئ. په دې کپسټر باندې اولټ چیک کوو چې دې ځای پورې اولټ صحیح دی که نه.
دلته تاسو ته ښکاري چې اولټس د دې ځای کې پر سر برابر نه دی، آی سی یې ورسره هم والي د آی سی هم شارټ کړی. نو موږ به راشو سوچ به وباسو او دا کپسټر چې کوم دی دا به تش کړو. پوه شوئ؟ نو دا تاسو سره دغه شان نوسپلاس وي یا څه وي یا پیچکش د هغې په ذریعه هم تاسو تشولی شئ، خو که تاسو په کاویه باندې دا تشوئ هم دا تشېږي، یا چېرته تاسو سره دغه دا بله پیسه واټ پای باندې هم تاسو څه کوئ تشولی شئ. زما په دې باندې تش کړو، تاسو د اواز واورېدو. ښه نو راځم اوس پکې څه وکړو، د آی سی به سمپلې رالرې کړو. په دې باندې خو بیس لګېدلی په دې آی سی، خو که په بعضې آی سیانو باندې بیس نه وي لګېدلی نو بیا به یې د کاویې په ذریعه باندې څه کوئ رالرې کوئ. اوس په راشم دا مې ته رالرې کړو او اوس به په دې ځای کې باندې 24 اولټ وڅارو چې 24 اولټ زموږ سره د دې ځای کې پورې برابر و که نه، نو بیا به د دې ځای کې پورې زموږ سره سرکټ صحیح پوه شوئ، بیا به آی سی ور لګو. او که نه وه نو بس چې 24 اولټ د دې ځای کې پورې نه راتلو نو بیا پوه شئ چې دا ډایوډ زموږ سره څه دی خراب دی، ځینې ډایوډ لګېدلی یې، نو دا به بیا موږ څه کو لرې کړو. نو راځم او سوچ ورکوم تاسو ته ښکاري. ښه نو اوس رالم او دلته تاسو ته ښکاري چې سوچ مې ورکړو او اوس دا دی تاسو ته ښکاري څو ولټ، ما تاسو ته وایي 24 اولټ، زموږ سره څه دی 24 اولټ بالکل برابر دی. ښه پیر صاحب نو دا تاسو څه کولی شئ اوس ټیک شو زموږ سره. اوس په راشو کپسټر باقه شان تش کړو څنګه چې مو وختي تش کړو او را به شو په دې ځای باندې به آی سی ولګوو. او دا وړوکی کپسټر به هم تشوئ، صحیح ده چې زموږ سره صحیح دقیق چې کوم اولټ پاتې که نه چې دغه زموږ سره آی سی خرابه نه کړي. نو په دې ځای باندې یو سی 3843 آی سی لګي، تاسو 42 هم لګولی شئ یا 45 44 چې کومه یو آی سی تاسو لګولی شئ. خو دا زما سره یو سی 3843 آی سی دی، زه پرې دا لګوم. صحیح ده دا کومه طریقه باندې چې درته زه ښیم که نه په دې باندې ماشومان هم پوهېږي. پوه شوئ چې په کومه طریقې درته زه ښیم، خو که اوس هم تاسو نه زده کوئ مطلب په دې طریقه هم تاسو نه زده کوئ نو بیا یې نه شئ زده کولی. پوه شوئ؟ او چې زما نه زده نه کړو زه درته چیلنج درکوم چې د بل چا نه نه شئ زده کولی. د هغې وجه څه ده چې زه درته بلکل په پښتو ژبه کې او په اسانو الفاظو کې درته ښیم، خو بیا هم تاسو ته څه مسله وي او تاسو نه پوهېږئ نو ما ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شي، زه به تاسو له د هغې جواب درکوم او مطلب تاسو به پوهه کوم. نو ګورئ دا څه دی زموږ سره ډي سی باندې ما سلیکټ کړو او دا دی 303 اولټ راغلی. اوس په دې ځای باندې اولټیج وڅارو، دې ځای کې پر زموږ سره څه دی 7.9 اولټ مطلب د 8 اولټه پورې دلته پکار دا هم برابر دی. ښه اوس په دې ځای باندې څه وکړو 22 اولټ په وڅارو، نو تاسو ته ښکاري چې 22 اولټ هم زموږ سره 1.2 اولټ دی. په دې بله ایپیټۍ باندې څارو، په دې ځای کې باندې هم ښه برابر دی. ښه نو دا څه شو زموږ سره ټیک شو. نو اوس راځو او ایپیټۍ ور لګو او بیا به څه کوو دا به څارو. خو اوس په دې ځای باندې دوه ایپیټیانې لګېدلې وي، موږ به څه وکړو د یوه به ترې لرې کړو او د یوه ایپیټي به پرې ولګوو. په دې ځای باندې به زه څه کوم اوس یوه ایپیټي لګوم، که دې سیټ ته یې لګوئ او که دې سیټ ته. بله دا چې ګورئ دا سرکټ نه دی لکه دا د دې نور سرکټو نه د دې ریپیرینګ اسان دی، دې کې چې هم پالټ راشي ډېر مشکل وي، خو بیا هم د دې نورو په نسبت اسان دی. وایي ولې؟ ګورئ په دې سرکټ کې تاله ورکړي وي لکه ګورئ چې اوس مثال دا رزسټنس نه دی دا خراب شو، دا ترې رالرې کې لاندې لیکلي وي چې دې ځای کې 10 کې لګېدلی، دې ځای کې 5 کې لګېدلی، دې ځای کې څونه رزسټنس لګېدلی د هغې ویلیو یې لاندې ورکړي وي، نو په دې وجه تاسو ته اساني وي. نو ګورئ ملګرو تاسو لږ پوهه کوم اوس زموږ سره څه دی دا رزسټنس چې کومه دي دا زموږ سره روغې دی، دا یو رزسټنس چې دی دا یې کټ کړی دی چې خیال دی دا د څه دپاره چې زموږ سره د دې امپیر کمي. نو دغه خو وشوه پوه شوئ په دې دا مې طریقه مې ته وښوله. اوس دا زموږ سره صحیح دا ډایوډ اکثر خرابوي دې ځای کې چې کله دا زینر ډایوډ شاټي تاسو ته ما ووي 24 اولټ نه راځي دا زینر ډایوډ به ترې لرې کوي. بله دا چې دا ډایوډ اکثر شاټ کوي دا به ترې هم لرې کوي پوه شو، دا به ورته بدلوئ او دې ځای ته دې ایپیټۍ ته او دې ایپیټۍ ته ځان له صحیح رزسټنس یې لګېدلي، یو دلته 10 کې لګېدلی او یو 10 اوهم لګېدلی، 10 کې او 10 اوهم دا به څه کوئ تاسو دې ځای ته به لګوئ او ورسره دا ډایوډ یې به لګوئ او دا چې کوم دی دا 0.37 لګېدلی دی او یو 0.47 لګېدلی دی رزسټنس، دا 2 واټ رزسټنس دي او دا 1/4 واټ رزسټنس دي. نو دا لږ معلومات مې درکول مې چې دا هم تاسو ته څه وي یا پته وي. نو راځم او دا یو ایپیټي چې کوم ده دا موږ څه کوو لګوو.
ښه نو ملګرو څنګه چې تاسو ته ښکاري چې په کومه طریقه موږ د پټي ولګولې په دغه طریقه باندې تاسو هم لګولی شئ. بیا به راشئ او دا نټ په ښه مضبوط ورکلک کړئ، ځکه چې په دې کې لوزینګ پاتې شي که نه دا بیا هیټ اپ کېږي. شاته چې دی دې ته هیټ سینګ لګېدلی، نو دا هیټ سینګ چې دی دا د دې دپاره وي چې دا د ګرمایي څه کوي، دا دې جذب کوي، دا دې ځان ته راکاږي. نو چې کله دا تاسو د هیټ سینګ صحیح ونه لګوئ که نه د پټي، نو دا بیا زموږ سره صحیح خرابتیا پکې را پیدا کېږي. پوه شوئ، دا بیا زموږ سره دا هیټ اپ خو دا ځان ته نه راکاږي، زموږ سره بیا سرکټ څه کوي، زر خرابېږي، واپس ډزېږي. تاسو به دغه ته ډېر خیال کوئ. صحیح ده. پټي مو ولګوله، اوس به راشو سولډینګ به پرې وکړو. کله دا وکئ که نه یې پټي ولګوئ، دا غاړې ماړې نه دي، دا به ولې داسې لږ وکاروئ او صفا را صفا به یې کوئ چې زموږ سره پکې څه چېرته دا یو بل سره شاټ پاتې نه شي. که نه چې کله دا شاټ شي نو بیا ستاسو کاړاو به سین ویسي او بیا به څه شي، بیا به چارجر خراب شي، بیا به وسوځي. پوه شوئ که نه. نو راځم او اوس سوچ ورکوم، تاسو ته ښکاري هر څه ستاسو د مخې دي. سوچ مې ورکوم، تاسو ته ښکاري چې اوس راځم تاسو ته په آوټپوټ باندې ولټیج چک کوم چې ولټیج زموږ سره څونه دی. تاسو ته ښکاري چې 13.1 ولټ زموږ سره په آوټپوټ باندې څه دی موجود دی. دا ولټ زموږ سره اوس څه دی کم دی، نو دا به مونږ څه کوو، سیوا کوو. دا چې کله تاسو سیوا کوئ که نه، نو دلته زموږ سره دا ویریبل لګېدلی دی، دې نه به دا ولټ څه کوي، تاسو سیوا کوئ. دا به زموږ سره 13.5 ولټ ته ورسېدو، موږ د ویریبل نه څه کړو، ولټ هم سیوا کړو. نو په دې طریقه باندې دا چارجر سر شي تاسو ریپیر کولی شئ. نو اوس راځم او دا څه کومه، دا پټ کوم او بیا تاسو ته په بیټرۍ باندې څه کوم چک کوم. او د دې دا ګوچه چې کوم ده دا تاسو ته ښکاري، د دې دا ګوچه چې ده د دې دا ځګیرې تاسو ته ښکاري، دا دوه لارې غونته پکې جوړې شوي یې، دا په دقه کې داسې ورکړئ سیمپلي، دا مې په دې کې ورکړئ. اوس په راشو دا ډکن باندې هسې عرضي به یې پې ولګو او تاسو ته په بیټرۍ باندې چک کوم چې زموږ سره چارج اخلي که نه، امپیر اخلي که نه، بیا به نورې خبرې کوو. صحیح ده. ښه نو ملګرو دا زموږ سره بیټري ده او دا دوه تارونه دي، خیال لري د آوټپوټ، نو دا یو پلس دی او یو ماینس دی. نو دا به د بیټرۍ ته ولګوم، دا هم لږ زنګ شوي دي تاسو ته ښکاري. دا چې کله تاسو صحیح کوئ که نه، دا زنګ ته لرې کوئ، په جام کې به سوډا واچوئ، پای کې به اوبه واچوئ. پوه شوئ، په کور کې به سوډا وي، دا کم چې مونږ دې دغه ته ور اچوو، دا وړو کې چې دا کومه سوډا اچوو که نه، دقه چې دی دا به څه کوي، دغه سوډا به دغه کوي، په جام کې به یې واچوئ، پای کې به اوبه واچوئ، وبې لړئ او دا به پکې لږ داسې کېدی دا سرونه، دا زنګ منګ به چې څه شي ختم شي. ښه نو دا دی ما سوچ ورکړو، تاسو ته ښکاري چې دا وایي چې ستاسو په بیټرۍ کې ولټ چې دی دا 12.3 ولټ موجود دي. نو راځم او سوچ ورکوم، دا دی سوچ مې ورکوئ، سوچ راخلم سوچ ورکوم، نو تاسو په خپله باندې وګورئ چې دا څه شي. دا دی تاسو ته ښکاري، ښه دې نښو ته ګورئ، دا به 0 دي که نه، دا به سیوا شي. ګورئ ورته دا 3 ولټ 4 ولټ، تاسو ته په امپیر میټر باندې هم د دې امپیر چک کومه. ګورئ ورته ښه چک کولی شئ، 4 امپیر دا څه کوي، دا اخلي.
نو ملګرو زه امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوي د ملګرو سره یې شیر کړئ او په دې کې څه دومره څه ګران څه نشته دغه شان دا چې کوم دی دا ریپیرینګ تاسو په خپله هم کولی شئ صرف ځان پوهه کوئ چې مطلب زموږ سره څنګه کار کیږي او په کومه طریقه باندې کیږي نو دا ویډیوګانې چې کوم دي په دې باندې عام سړی نه پوهېږي دا خو د کاریګرو دپاره دي خو بیا هم که تاسو کوشش وکئ نو تاسو پرې پوهېدی شئ بله دا چې انشاءالله زه ځان توله کوم که نه نو داسې کورس سټارټ کوم چې پای کې به تاسو ته ووایم د سر نه چې رزسټنس څه ته وایي کپسټر څه ته وایي ډایوډ څه ته وایي بریک ریکټیفایر څه کار کوي یا کپسټر د څه دپاره لګېدلی دا یو سی 3843 چې ده د دې څه کار دی یا LM 358 دا څه کار کوي دا د څه دپاره لګېدلي دا ټولې به تاسو ته ووایم نو بیا به تاسو نور هم په اسانه باندې پوه شئ نو امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوي تر بلې ویډیو پورې مال اجازت راکوئ په لوی الله مو سپارم د الله په امان